د حضرت پیر سبا بابا جی نور الله تعالی مرقده قول مبارک دی چې شریعت او طریقت لازم او ملزوم دی او کم کسان چې دا ناره وهي چې شریعت او طریقت جدا او ځان ځان لسیزونه دي نو دوی د شریعت نه د تیښتې لاره ځان لګوري. بابا جی مبارک فرمایلی دی چې عالمانو له د ذکر او اذکار او اهتمام په پابندۍ سره پکار دی ولې چې د الله تعالی د ذکر سره په علم کې نور پیدا کیږي. او اوس خاص کوم د مختصر نعت خانې لپاره عثمان غنی ته چې هغه نعت شریف تاسو ته وړاندې کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله. I want
نو لازم محبت برا کوي کلا لازم محبت برا کوي کلا بیا به خپل ځان ته ودروي کلا بیا به خپل ځان ته ودروي کلا بیا به می جانانا بیا به می جانانا را بلې کلا بیا به می خپل ځان ته ودروي کلا بیا به می خپل ځان ته ودروي کلا زمرا زمزم